अस्सलामुअलैकुम मलगुरु څنګه یې زه یم عمران او تاسو ګورئ عمران مکس ویلاګ زموږ چینل سبسکرایب او لایک کړئ دا موږ یو سونی ټي وي راغلی مالک وایي چې دې اواز نه کوي ګورو چې کوي چې اواز کوي که نه کوي ټیک ده په وړاندې دی بلکل چې دغه خبره صحیح ده ولیم فل دی اواز نه کوي ټیک شو دا اوس مونږ کولاوه وه او چې کوي چې آیا دا ایسې پړتی یا څه نور څه پړتی ټیک شو بیا تاسو له واپس راځو مونږ سره اوسئ ښه جي ملګرو دا اوس تاسو کتی شئ دا سونی ټي وي دی چې ساوند یې نشته دا تقریبا په ایسې باندې پوره ولټ شته د دې مطلب دا شو په ایسې ولټ شته هر څه برابر دي خو د دې ایسي خرابه ده تاسو اوس کتی شئ دی ماته لړ کو ټیک شو جی ملګرو دا هغه سونی ټي وي دی چې موږ پکې اوس آی سی چینج کړه دا ساوند آی سی ده دا سونی ټي وي دی اوس موږ بیا دا ستاسو په وړاندې چک کوو چې آیا ټیک شو که څه نور څه مسله پکې نشته دا آی سی خراب وه بي ایچ 12 ټیک شو جي دا اوس موږ چک کوو د سپیکر تار و انټینا ریډو Community Gavas, featuring one of the biggest lagoons in the world, beach-facing and private island mansions. Pakistan's first waterfront commercial business district and beach-facing shopping area. And secure environment में मौजूद luxury villas, multiple beaches और resort-style amenities, और 2 अजीम व शान grand mosques, beach-facing serviced apartments for the first time in Punjab. तामीर शुदा मकानात के अलावा well-planned residential plots, और ये सब कुछ 5 साल तक के आसान पेमेंट प्लान के साथ ये है